الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وبعد محترم محسرين رنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من سرى د ثقافت په مضامینو کې د اسلام سیاسي نظام چې د پوهنتون په پنځم سمستر کې تدریسیږي. د اسلام سیاسي نظام چې دی د هغې د راتلونکي درسونه چې دي هغه طریقه دا ده، یو طرف ته چار چې تاسو ته ښکاره کیږي د درسونو لنډیزه یا مفردات هلته روښانه شوي دي، دویم د پروجکټور د لارې نه تاسو هلته ټول درس هغه کتلی شئ، او دریم دا چې آواز او دارنګ زما تصویر تاسو ته ښکاره کیږي چې زه د اسلام سیاسي نظام تاسو ته روښانه کوم. رب شول دا چې د اسلام سیاسي نظام دا مفردات چې دي نو دا مفردات به تاسو ته په لنډ ډول ذکر کمه چې راتلونکي درسونه چې دي موږ ټول د هغې په طریقه منظم کړي دي. د لوړو زده کړو وزارت چې دی هغې د اسلام سیاسي نظام دپاره چې کوم مفردات انتخاب کړي دي ډېر اوچت او ښه مفردات دي. صرف دومره ده چې د کتاب په شکل باندې او یا د عرض کولو په شکل باندې دغه مفرداتو کې ځینې ځایونو کې لږ تقدیم او تاخیر راغلی دی. د دې وجه نه زه په دې اول درس په شروع کې تاسو ته د دې ټول درس مفرداته چې هغه ما په شپاړسو درسونو تقسیم کړي دي او د هر درس مفردات ته لنډ لنډ ذکر کومه چې وروسته زموږ درسونه په هغې باندې مرتب دي. کله که څوک غواړي چې پلانی درس په هغې کې کم موضوع ده نو دې ځګینې کې منګ درسونه او هل درس پار نوم چې اول درس دویم درس نو دغه درس دی وګوري دا غې عنوان نه معلومول شي چې پلانی درس کې دا موضوع روښانه شوی ده. د اسلام سیاسي نظام مفردات چې دي په هغې کې زموږ اول درس دی، په هغې کې د اسلام سیاسي نظام مفهوم دا عنوان دی چې په هغې کې د اسلام تعریف، د سیاست تعریف، د نظام تعریف او د سیاسي نظام ډولونه روښانه شوي دي. یو درس. دویم درس چې دی په هغې کې د اسلام سیاسي نظام اساسات، خصایص او اهداف هغه روښانه شوي دي چې په دې کې د اسلام سیاسي نظام اساسات څه دي، د اسلام سیاسي نظام خصایص ځانګړنې څه دي، د اسلام سیاسي نظام اهداف څه دي. دا د دویم درس موضوع ده. دریم درس چې دی په هغه کې اسلام او سیاست دا عنوان دی چې په دې کې په اسلام کې د سیاسي نظام د موجودیت دلایل، دویم د سیاست او دولت څخه د دین جلا کېدلو لاملونه او اسباب، او دریم د دین سیاست څخه د جلا کېدلو پایلې څه دي دا پکې روښانه شوي دي. څلورم درس دی په دې کې اسلام او دیموکراسي چې په دې کې د اسلام او دیموکراسي تعریف، د اسلام او دیموکراسي تاریخچه، د اسلام او دیموکراسي سرچینه، د اسلام او دیموکراسي حقیقت هغه روښانه شوی دی. پنځم درس دی په دې کې د اسلام په سیاسي نظام کې دولت چې دې ځګین نه د موضوع اساسات شروع کیږي. د اسلام سیاسي نظام کې دولت نو دولت تعریف، د دولت تشکیل جوړونکي عناصر او د دولت ارکان چې دولت په ارکانو کې اول رکن سیادت یا په شریعت فیصلې کول دي، دویم رکن چې د اولو الامر حاکمه طبقه یا سیاسي ځواک چې د حکومت تعریف، د حکومت ارکان او بیا په هغه کې یو اجرائیه قوه ده، د اجرائیه قوه دا هغې چې دی اولین رکن اولو الامر. نو په اسلام کې د اولو الامر منزله او مرتبه هغه روښانه شوي دي. دا پنځم درس دی. په شپږم درس کې د دولت د رئیس ټاکلو اړتیا، القاب او شرطونه چې په دې کې د دولت رئیس ټاکلو په اسلام کې څه اړتیا لري، واجبوالی پرځیوالی څنګه دی، دا چې امام یا دولت مشر په اسلام کې څه القاب لري، کوم نومونو ته استعمال شوي دي، او درېیم دا چې د مسلمانانو ولسمشر چې ټاکل کیږي کوم شرطونه به لري چې په هغې سره هغه ولسمشر وټاکلی شي. په اووم درس کې د دولت د رئیس ټاکلو شرعي طریقې څه دي، نو هلته طریقې ذکر شوي دي چې اهل الحل و عقد طریقه، د بیعت طریقه، استخلاف طریقه او یا په زور سره دولت نیول د هغې رئیس کېدل طریقې روښانه شوي دي. په اتم درس کې د دولت رئیس چې د امام د هغې حقوق، واجبات او د عزل کېدلو حالات چې معنا د مسلمانانو مشر چې دی په رعیت ولس باندې څه حقوق لري دا هم روښانه کیږي. دا چې امام او یا دولت رئیس چې دی هغه څه وجایب مسؤلیتونه چې دې ته دولت وظایف هم ویل کېدای شي، دولت وظایف یعنی د مسلمانانو د ولسمشر وظایف او مسؤلیتونه دا روښانه کیږي، او دا چې د مسلمانانو مشر رئیس کله عزل کېدلی شي د هغې حالات پکې روښانه کیږي. په نهم درس کې وزیران او والیان دي، نو د وزیرانو تعریف، د وزارت ډولونه، د وزیرانو شرطونه او دا چې وزیران څوک
تقرر څوک یوازې څوک څوک صلاحیت لري روخانه شوې دي دا رنګي والی چاته وای تعریف د ولایت ډولونه د والیانو شرطونه او دا غي تقرر یا عزل کول د چا صلاحیت ده دا په نهم درس کې روخانه شوې دي لسم درس کې منظمه قوه یا مقننه قوه چې خلقت به مقننه قوه تعبیر کوي دا غي تعریف او مفهوم به شورا د شورا تعریف مشروعیت د شورا حکم اهمیت ورزخه او دارنګ د شورا د اعضاء او شروط او صفات په یو رسم درس کې د شورا په تړاو باندې باقي معلومات چې په هغه کې د شورا څرنګواله د شورا د اعضاء د انتخاب طریقه د شورا د اعضاء صلاحیتونه او د شورا د اعضاء او عزل کول او د شورا او د معاصر پرلمانونو ترمن مقارنه توپیر چې په هغه کې د پرلمان پیژندنه د هغه ارکان او د شورا د اسلامي شورا او د پرلمان ترمن توپیرونه پیژندل کیږي په دوه رسم درس کې قضائیه قوه داغه وضاحت کیږي چې د قضا تعریف د قضا مشروعیت د قضا اهمیت او ارزښت په اسلام کې د قاضیانو شرطونه او صفات د قاضي آداب او د قاضیانو تقرر یا عزل کول پکې روخانه کیږي په دې رسم درس کې د دولت دویم رکن چې ولس دی شعب یا ولس چې دولت لري نو دولت او یا هواد داغه ولس هغه کم قسم خلق دي اول مسلمانان دي نو د مسلمانان یو ملت دی اسلامی دولت کې داخل کې احزاب جوړول حکم څه دی دا روخانه شوې دي او بیا دا چې د مسلمان ترمن شخړه راځي دا غي ترمن صلح د صلح تعریب د صلح شرطونه اسلام کې د صلح اهمیت او د صلح ډولونه او دارنګ افراد او ټولنې ته د صلح ګټي دا پکې روخانه شوې دي څورلسم درس کې د اسلامي هیواد دولت په دې کې د ولس په تړاو باندې باقي معلومات چې په هغه کې د مسلمانانو علاوه چې اسلامي هیواد کې اوسېږي اهلي ذمه دي نو د اهلی ذمه تعریف د اهلی ذمه حقوق د اهلی ذمه وجایب د روخانه شوې دي دریم اسلامي هیواد کې کله کله مستامینین هغه څه موقت وسیږي نو مستامینینو تعریف د امن تړون ډولونه او د امن تقاضات څه ده دا به روخانه شوې دي پنځلسم درس کې د دولت څلورم رکن چې هغه هیواد دی چې په هغه هغه ته دار وایي نو دا چې هیواد یا دار څه ته ویل کېدی شي او داغه تقسیم دار اسلام دار کوپر یا اسلامي هیواد کوپر هیواد د دار اسلام او دار کوپر تعریفونه او دار دار الاسلام یا د اسلامي هیواد احکام چې په هغه کې د اسلامي هیواد کې یا په اسلام کې د دولتونو تعدد حکم وسنی زمانہ کې د مسلمانۍ دولتونو مسولیت او د اسلامي هیوادونو روایت د یو بل سره بچرنګي د شریعت پرانا کې روخانه شوې دي شپږم در کې درس کې د کوپر هیوادونو سره د اسلامي هیوادونو روابط چې په هغه کې د کاپیرانو دوه قسمه چې یو محارب جنگي کاپیران دي دا غي سره وابط علاقات څرنګي اسلام ته دعوت جزيه قبله ته دعوت او کني جهاد او قتال اعلان او دا غي د مشروعیت حکمتونه هغه روخانه شوې دي دویم غیر محارب کاپیران کم کاپیران چې مسلمانانو سره جنگ حالت کې نه دي نو دا غي سره صلح د صلح احکام او د کاپیرانو سره د موالات منه ده نور دا غي سره بیر احسان هغه جواز لري دا رنګي سفارتونه تجارت او نور علاقات د غیر خانته د شریعت په احکام کې نو دا زمونږ د سیاسي نظام د ټول درسونو مفردات دي چې شپارس درسونه ته موږ تقسیم کړی دي څوک چې غواړي چې آینده کې د زمونږ درسونه هر یو درس د غي موضوع او د غي وضاحت پیژني ایجه کې د شپارس درسونه د هر درس عنوان به د غت وروسته وضاحت ده دا زمونږ د سیاسي نظام مفردات شروع راځو نن ورځ لاند غونته کې درس اخلو چې دغه درس عنوان دی د اسلام سیاسي نظام مفهوم کراشو د اسلام سیاسي نظام مفهوم نو دا چې زمونږه د مضمون چې دا غینوم دی اسلام سیاسي نظام نو د دې کې درې کلمې راجم دي اسلام سیاست او نظام نو اسلام څه ته وای سیاست څه ته وای او نظام څه ته وای او دې څرنګه چې سیاسي نظامونه څومره دي دا زمونږه د نن ورځې درس لنډیز او یا لنډه خلاصه ده عرب شوې ته چې اسلام تعریف اسلام څه ته وایي اسلام چې په لغت کې انقیاد تسلیمي او تابعداري کول ته ویل کېږي شي او په اصطلاح کې مختلف تعریفونه علما کړی دي چې موږ ته په لنډ ډول یو څو راخلو یو علما یې لنډ تعریف داسې کړی دی چې اسلام چې دی من حیث چې دین دی هو دین الذي بعث به محمد صلی الله علیه وسلم اسلام هغه دین دی چې الله تعالی په محمد صلی الله علیه وسلم را لېږلې دی نو معنا محمد صلی الله علیه وسلم چې دا کوم دین را لېږلې دی راوړې دی درب طرف نه دغه دین ته دین اسلام وایي دیم حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم چې کله لاغه د اسلام په تړه پوښتنه شو چې اسلام څه ته وایي نو د اسلام دا غټه بناګانی چې په دې اسلام پیژندل کیږي
رسول سم جواب ورکړی دی. نو هغه ته ویلی دی الاسلام ان تشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله وتقيم الصلاه وتؤتي الزكاه وتصوم رمضان وتحج البيت ان استطعت اليه سبيلا. واسلام دی ته وایي چې شهادت کلمه هغه ویه دا چې یوازې الله معبود دی شریک نه لري او محمد صلی الله تعالی باندې دی شهادت ورکړي بل لمونځ قایم کړي زکات ورکړي د رمضان روژه ونیسي او د بیت الله حج کله کې د هغې وس رسیږي چې هغه وکړي. نو رسول سمدستا جواب ورکړی دی. خو بل طرف ته علما دا چې اسلام یو داسې دین دی چې خلک په هغې کې سوچ او فکر وکړي چې دنیا ټول مشکلات په هغې سره او د ټولو علومو جواب ورکوي. ځینې علما وایي اسلام چې د هغه د درې پوښتنو صحیح جواب ته وایي. درې پوښتنې پوښتنې چې د بشریت فکرونو او ذهنونه مشغوله کړي دي. او هغه دا چې دا پوښتنه راځي چې دا انسانان د کوم ځای نه دنیا ته راغلي دي او دویم د څه د پاره راغلي دي او درېیم بیرته به چېرته ځي. نو که انسان ځان سره سوچ او فکر وکړي چې انسانیت او بشریت دا څنګه دنیا ته راغلی دی او ولې راغلی څه هدف لري او بیا به واپس چېرته ځي چېرته به ورګرځي. وایي دین اسلام هغه دین دی چې دې درې واړو پوښتنو ته جواب ویلی دی او حق جواب یې ویلی دی بل یو دین هغې جواب نشي ویلی. چې دې که اوله پوښتنه چې انسانین بشریت د کوم ځای نه راغلی دي نو قرآن موږ ته ذکر کوي چې اولی د انسان آدم علیه السلام الله تعالی د خاور نه پیدا کړی او وروسته د هغې نسل د هغې نه پیدا کړی دی. نو اولنی انسان آدم علیه السلام الله د خاور نه پیدا کړی دی د ټولو دنیا نه خاور راغونه کړی د هغې نه جوړ کړی دی او په هغې کې روح پوکلی دی او بیا وروسته د هغې نسل د هغې نه پیدا کړی دی. دا د انسانیت شروع دنیا ته په دې طریقه باندې راتګ څنګه چې قرآن کې الله فرمایي یا ایها الناس ان کنتم فی ریب من البس فإنا خلقناکم من تراب. الله وایي انسانانو که ستاسو دا شکي چې دوباره ژوند بنئ نو خپل اول پیدایش ته وګوره موږ تاسو د خاورې نه پیدا کړي وي آدم علیه السلام د خاورې نه پیدا کړ بیا وروسته د هغې بچي من نطفة څاڅکي د منی نه بیا د هغې نه منجمد غوښه وینه جوړه شوله بیا د هغې نه غوښه او بیا کامل شکل او غیر کامل شکل بیا دا چې دنیا ته راځئ الله تعالی تاسو ته بیا ځواني درکوي ځینې د هغې نه مخکې مړه کیږئ. بل آیت کې الله فرمایي چې الذي احسن كل شيء خلقه بعد خلق الانسان من طين. رب هغه ذات دی چې مخلوق ته ښایسته شکلونه ورکړي دي او د انسانانو شروع یې د خټې نه کړې ده بیا د هغې نسل دغه څاڅکي د منی اوبه چې هغه په شهوه سره راوځي د هغې نه انسانان په دنیا کې آباد کړي دي. دا اولنی سوال د هغې جواب شو انسانان الله د خاورې نه پیدا کړي اولی انسان آدم علیه السلام الله د خاورې نه پیدا کړ او بیا وروسته د هغې نسل د هغې نه پیدا کړی دی. دویم دا چې انسانان دنیا ته ولې راغلي څه هدف لري نو قرآن کریم هغې جواب کوي چې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. الله انسانان پیران هغه مې یوازې یوازې د پاره پیدا کړي چې یوازې د رب عبادت وکړي. دریم معنی دا د انسانانو د دنیا ته راتګ هدف چې رب وپیژني او د هغې عبادت وکړي. دریمه پوښتنه چې بیا به چېرته ځي انسانانو بیا چېرته ځي کوم ځای ته به ورګرځي نو د هغې جواب هم الله تعالی موږ ته دا کړی دی چې بیرته به رب ته ورځئ آخرت ته به ورځئ اول ته به رب تاسو حساب کوي ثم الی ربکم مرجعکم فینبئکم ما کنتم تعملون بیا به رب ته ورځئ الله به خبر درکړي کوم عمل چې کړی او د هغې بدله به درکوي او ان الی ربک المنتهی ستا رب ته رسیدل دي. دا اسلام شو اسلام وپیژنده رب شو. دویمه کله چې سیاست دی نو سیاست څه ته وایي؟ سیاست د عربی ژبې کلمه ده. سیاست چې دی د عربی کلمه ده او د سواست څخه اخیستله شوې ده. ماضي ساس مضارع یسوس راځي مصدر سیاستن راځي او په لغت کې ریاست یا مشري او یا د کارونو سمون او سمبالولو ته ویلی کېدی شي. دا د لغت د نگانه په اصطلاح کې سیاست څه ته وایي؟ نو علماو د سیاست مختلف تعریفونه کړي دي چې مختلف حیثیتونو باندې هغه بنا دي. یو طرف ته علماو صرف دا چې سیاست من حیث سیاست دی هغه که د هر چا سیاست دی د هغې تعریف ځینې علماو کړی چې هغې ته عام تعریف وایي. د هغې نه یو مخریزي هغه وایي سیاست چې دی انها القانون الموضوع لرعایت الاداب والمصالح وانتظام الاحوال. وایي سیاست چې دی هغه مقرره قانون ته وایي چې د آدابو مصالحو او د حالاتو سمون او منظمولو رعایت پکې شوی. دا یو تعریف. بل طرف ته ابوالوفا بن عقیل بغدادي هغه د سیاست تعریف څه کوي چې سیاست چې دی اسیاستو ماکار من الافعال بحیث یکون نسمه اقرب الی الصلاح و ابن الفساد. سیاست دې ته وایي چې خلک د هغې سره اصلاح جوړ نظم ته نږدې او د فساد نه لرې دغه کارونو کولو ته سیاست وایي. ځینې علماو سیاست یو پن ګرځولی دی نو د هغې تعریف من حیث پن کوي. نو وایي سیاست او پن نو ادارت المجتمعات الانسانیه معنا وایي د انسانانو ټولنو اداره کولو پن ته سیاست وایي. د انسانانو ټولنو اداره کولو پن ته وایي سیاست وایي.
دا خدا علماء تعریف چ عام تعریف نه کړی دی خپل طرف ته اسلامی سیاست دی نو اسلامی سیاست چې دی به پاره کې ډیر کمال او شمول دی علماء به دا غي هم مختلف تعریفونه کړی دی به ځن علماء دا چې سیاست دولت پورې تړلو یا دا چې اکثره سیاست دولت ته چارو کې استعمالیږي نو ځن علماء چې دولت چاري هغه په نظر کې نیولې دي داسې تعریفونه کړی دی استاد عبد الوهاب خلاب رحمه الله هغه وایي سیاست چې تدبیر شؤون العامه لدولت الاسلاميه بما يكمل تحقيق المصالح ودفع المضار مما لا يتعدى حدود الشريعه واصول الكليه معنا دا وایي سیاست چې د اسلامي دولت عام چارې د سمبالول چې په هغه کې مصلحت حاصل شي او ضرر ده پشي خو په دې شرط باندې چې د شریعت د اصولو سپټکر کې نه او دا غي نه کې تجاوز و نه کړی شي بل طرف ته استاد دکتور خالد رحمه الله اغا رحمه الله تعریف د سیاست د سکی سیاست چې د رعایت شؤون الامه په داخل او خارج بما لا يخالف الشريعه الاسلاميه و سیاست چې د دولت اسلامي دولت د مسلمانانو د دولت داخلي او خارجي چارې د سمبالول چې د اسلامي شريعت سره پټکر کې نه دا غي سپه مخالفت کې نه دا د دولت سره خو ځنه علماو چې د اسلامي سیاست عام تعریف چې هغه هم دنیا ته شامل دي هم اخرت ته شامل دي او دا رنګي هم دولت ته شامل دي هم افراد ته بلکې ټول مخلوقات ته شامل دي چې دا غي تعریفونه یو امام غزالي رحمه الله چې 515 هجري کې وفات دي هغه د سیاست تعریف د سکی استصلاح الخلق وارشادهم الى الطريق المستقيم المنجي في الدنيا والاخره معنا وې دا سیاست چې د مخلوق اصلاح او د هغه حق لارې ته لارښوونه کول چې دنیا او اخرت کې په خلاصون د خلاصون ذریعہ ده نوې دې ته سیاست وایي معنا دا چې دلته سیاست دا چې د دنیا او اخرت ته د خلاصون لارې چې کومه ده او په دنیا چې د خلکو څه مصلحت ده د ته اسلامي سیاست وای نو په اسلام کې سیاست چي ده هم د دوره چارې سمبار او هم د افرادو او دا رنګ بلکې د ټول مخلوق چې څنګه ګټي هم د دنیا او د آخرت چې په دې کې هم دینی او هم دنیوي دوه چارې پر نظر کېنی ولې شوې دي هم د دنیا هم د آخرت ټول چارې په نظر کېنی ولې شي دا ټول اسلام کې راځي او کوم پر راځي دغه ته سیاست ویل کېدې شي په اسلام کې سیاست عربو شو درې کلمې نظام ده نو نظام څه ته وای نو نظام چې د نظام کلمې څخه غسر شوې ده عربی کلمه ده په لغت کې د یو شی بل سره ترتیبول یا یو ځای کول او یا هغه ترته هم ویل کېدې شي چې په هغه کې ملغلرونه عامل او یا پیول کېږي هغه ته جوړیږي خو نظام سیاسي چې په اصطلاح کې علما دا غي تعریف کوي چې هو هغه کله لدی تنظیم العلاقات بین الحاکمین والمحکومین وې سیاسي نظام چې ده دا هغه ډانچه او یا هغه بنسټ وای چې په هغه سره د حاکم طبقه چې دولت او حکومت ده او بل طرف ته محکوم چې رعیت ده دا غي ترمنځ علاقات منظميږي دغه ته سیاسي نظام وای نو معنی سیاسي نظام هغه بنسټ او هغه شکل ته ویل کېږي شي چې په دې کې د حکومت او د رعیت ترمنځ علاقات منظميږي برابرۍږي د ته نظام ویل کېږي شي په اخر کې برا شو دي ته چې د سیاسي نظامونو ډولونه په دنیا کې مختلف سیاسي نظامونه وجود لري خو په غټه کې دا سیاسي نظامونه د څلورونه بهر کېږي نه چې دغه څلور سیاسي نظامونه دادي یو غربي سیاسي نظام چې هغه ته دیموکراسي وای او دیموکراسي چې دا چې هغه د مختلفو سیاسي احزابو ډلو لاري د انتخاباتو په غلبې سره نظام او قانون جوړول دي چې په دې کې د غي مطلق حريت مقاومي اساسي بلل کیږي چې معنا دیموکراسي نظام چې روسیا وضاحت او تفصيل لازي چې انتخابات د لاري نه ډلې او دغه د لاري انتخابات او چا چې اکثریت حاصل ک هغه چې څغړی هغه نظام جوړول چې هغه ته دیموکراسي او د غرب نظام دي دیم شرقی سیاسي نظام چې هغه ته د مارکس نظام مارکسي نظام وای چې دغه مارکس نظام دغه فلسفه ده چې دولت د ټولو وسایلو او سرمایه‌ګانو مالک ګني او پردي ملکیتونه ختموي چې په نتیجه کې ټول طبقات د خلکو ختميږي او د طبقاتو د سره او د مقابله په نتیجه کې دیکتاتوري مرحله مې انترازي چې بیا دغه سره دغه په نتیجه کې د شان دولتونه هم ډیر بقان لري نو دویم مارکسي نظام دریم دیکتاتوري سیاسي نظام دیکتاتوري سیاسي نظام چې ده هغه کې ټول حکومت د یو پرد پلاس کی چې هغه خپل نفوذ حزبي او یا عسکري باندې تکیه کوي او دا غي د لار خپل سلطه چلی چې په دې کې د شعب او دولت سره هیڅ اختیار نه وي څلورم چې ده د اسلام سیاسي نظام ده چې اسلام په دې سیاسي نظام کې د مخکنی نظامونو څخه هیڅ هم نشته ده بلکې په اسلام سیاسي نظام کې حاکمیت یوازې د رب د پاره ده
او الله رب العزت چه سوایه ما غدین او ما غا نظام ده سنچ رب العزت پرمایی این الحکم الا لله حاکمتی وازی درب ده پاره ده زمان ده درس ننانی درس لرن ده خلاصه ده چه منگ اسلام او پیجند پا لغت که هم پا اصطلاح که دری تاریپونه چه مختلف تاریپونه ذکر شلو بیاد سیاست پیجندلا او ده سیاست لغوی او اصطلاحی تاریپونه عام تاریپونه او د اسلامي سیاست خاص تعریفونه هم روښانه شو دریم د نظام پیژندنه لغت او اصطلاح کې او څلورم د سیاسي نظام ډولونه چې لنډ ډول څلور نظامونه چې په هغه کې اسلام سیاسي نظام دی ان شاء الله راتلونکي درسونه هغه ټول زمونږ د اسلام سیاسي نظام او د شریعت پر رڼا کې روښانه کیږي دا زمونږ لومړنی درس و لو توجه مننه والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته